بیگا خوب کې ولیدل چې احمد شاه ابدالي راشي بیگا خوب کې مریدل چې احمد شاه ابدالي راشي دریا خانم ورسره وي ایمل خانم ورسره وي د پښتون په غم ککړ وي باچا خانم ورسره وي مننه بیگا خوب کې مریدل چې احمد شاه ابدالي راشي دریا خانم ورسره وي ایمل خانم ورسره وي د پښتون په غم ککړ وي باچا خانم ورسره وي راته وایي رانږدې شه څو ګیلې مې دې راوړي راته وایي رانږدې شه څو ګیلې مې دې راوړي څو خبرې مې په زړه دي ما وې وایه بابا څه دي راته وایي ته پښتون یې ما وې آو بابا پښتون یم بابا وي خدای دې خوار که ته په تشه خوله پښتون یې ته زما په لارو نه ځې ته د نورو په لار لاړې په پردۍ ژبه نازېږي په پردۍ ژبه مین یې د پردۍ ژبې مجنون یې په پردۍ ژبه نازېږي په پردۍ ژبه مین یې د پردۍ ژبې مجنون یې پردۍ ژبه سم په ویاړ وی خو پښتو ویلی نه شي خو پښتو لیکلی نه شي په پښتو باندې شرمېږي تا چې ووینم خفه شم چې به نور څومره غر کېږي دود دستور نه ناخبره د کلتور نه ناخبره خپل تاریخ درنه هېر شوی روایاتو نه منکره دود دستور نه ناخبره د کلتور نه ناخبره خپل تاریخ درنه هېر شوی روایاتو نه منکره صدر صاحب ستا دا ښکلې نرۍ ژبه په پردي صفت شوستړې ستا دا ښکلې نرۍ ژبه په پردي صفت شوستړې خو ته څومره یې کمزر په ګجو خان ستایلی نه شي عجب خان ستایلی نه شي زندګي یې تا له غوښتي ازادي یې تا له غوښتي د بل سر یې دی وران کړی د بل خوله یې ماته کړې خو ستا حق یې ترې اخیستی مایوسي پرې غوره شوي پیروخان درنه خفه دی میرویس خان درنه خفه دی ستا په حال باندې ژړېږي خوشحال خان درنه خفه دی بابا دا خبرې وکړې او خفه غوندې روان شو په تلو تلو کې وي د پښتون که داسې حال وي لکه نن سبا چې څنګه دی بابا دا خبرې وکړې او خفه غوندې روان شو په تلو تلو کې وي د پښتون که داسې حال وي لکه نن سبا چې څنګه دی که رحمان یې پخلا نه کړو کاظم خان یې پخلا نه کړو اشرف خان که ګیلمن وي کالو خان که ګیلمن وي که شیرشاه سوري خفه وي که تاریخ یې ژوندی نه کړو که تهذیب یې ژوندی نه کړو که کلتور یې ژوندی نه کړو که پښتو یې سیاله نه کړه نو قسم درته کوم چې پښتون به داسې ورک شي چې خپل ځان به پیدا نه کړي چې خپل ځان